السلام علیکم زم تاسو روز تاسو مرګری راج محمد د یوې نوې ویډیو سره مونږ نن راغلی یو ملکن ته او په بر باندې روان یو مونږ دا غواړو چې تاسو لپاره یوې نوې ویډیو وکړو او تاسو ته وښیو نو راځئ مونږ دلته راغلی یو ادینزی علاقې ته چې دا د چکدرې نه لږ بره د ازبن او د چکدرې ترمنځ علاقه ده. دلته مونږ د شلتالانو باغ ته راغلی یو. مونږ وایو تاسو ته د شلتالانو دا پټی وښیو او د دې کومه دغه چې ده د دې خصوصي د دې باغ د دې د یو یو شلتالو ډېره ښکلې ښکلې ذایقه ده. نو اوس مونږ مخکې ځو چې تاسو ته وښیو د دې د دې کم په یو یو بوټي کې څومره څومره شلتالان دي. شلتالان پکېږي او بیا مختلفو ځایونو ته ځي په دې کرېټونو کې. دا وګورئ تازه آړو او والله چې بس دا ډېر زیات ذایقهدار دي. دا ملګري پیکۍ لګیا دي او تاسو کتلی شئ. او یاره زه وایم چې د دې کومه ذایقه ده که نه. ما داسې مونږ په ډېرو باغونو ګرځېدلي خو د دې په شان ذایقه دا داسې نه ده چې مونږ د دې خلکو د مخې دا صفت کوو. دا ډېر صفت لایق دی او ډیر مزدار دي. مزدار مرګري لګیا دي. دا کوم ځای ته ځي ماما جی؟ بیا ملتان ته. ښه ماشاءالله. لوکل علاقو ته نږدې ته دې نه ځي؟ ښه ښه بالکل. دلته ډیر دي نو په دغه وجه باندې خو زه وایم چې یاره بس مونږ خو په خپله ټیم غواړي دغه خبره ده. عائشه بس بالکل بالکل ډیر مزدار دي. مونږ زما خو دا دریم څلورم کال د چې راځم دې باغ ته راځم ډېر مزدار دغه دي که نه. ما دې ملګري ته هم ذکر کړی د دې مالک څوک دی؟ باغ چا اغستی دا ماما جی دي. ښه ښه بالکل بالکل. خو مالک یې څوک دی؟ جی او ها جی ها ها نو دنیاي لحاظ سره یاد ما مونږ ته پته ده دا ټوله دنیا د الله ده. ډېر زبردست قسمه خو وکتل زه هم چې یو څیز په چې دا مطلب دی چې په دې علاقو کې یا په نورو علاقو کې په 70 روپۍ کیلو وي. زه هم چې په دغه کې په 150 خرڅې دونه ذایقهدار دي ستاسو د دې باغ ده دغه. خو زما په خیال تاسو هم دا خوږ باغ یو راټینګ کړی دا ډېر زبردست دی. خوږ دی نو بس تاسو ویم هر کال دغه کوئ د دې بالټي ته هم تاسو جوړوئ بیا؟ ښه ښه دا اوس راوړ.
خا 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 ماشاءالله بس د دې ځی خلک ډیر زیات قدردان دي کنه دا وګوره دونه خو ما میلمانو له چرته نه دي لیدلي په نوې علاقو کې وجودي دي میلمانو له څونه ډیر ډیر ورکوي الله دې ور لډیر کړي دا څه ټیم روان کیږي د دې په یو بجو خا خا دا په څه ګاډي کیږي جی دو سیلر کیجیے ہاں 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 صحیح ہے صحیح ہے